په کابل کې د پښتون افغاني ګوند د صادراتو او تولیدي صنایعو یو سوداګریز شرکت په کار پیل وکړ چې شاوخوا 50 کسانو ته پکې د کار زمینه هم برابره شوې ده. د دغه شرکت مسؤلین وایي له یاد شرکت موخه د افغانستان لاسي صنعت ته پراختیا ورکول دي او هڅه کوي چې په ټول هیواد کې استازولۍ ولري او ګڼ شمېر نور کسانو ته هم د کار زمینه برابره کړي. مقصد زموږ دا دی چې د افغانستان صنعت رشد وکړي. اوس خو 50 کسه تقریبا په دې کارګاه او شرکتو په دې بخشو کې کار کوي، اکثریت ښځې دي. همداسې ده چې تقریبا دا لباس چې دلته ګنډل کېږي په کابل کې په څو ناحیو کې نمایندګي باید ولري، په ولایتو کې باید نمایندګي ولرو. د پښتون افغاني ګوند د صادراتو او تولیدي صنایعو سوداګریز شرکت مسؤلین وایي هڅه کوي چې خپل تولیدات له هیواد د باندې نورو هیوادونو ته هم صادر کړي. دوی وایي اوس افغاني ګوند لباسونه د نړۍ او سیمې په کچه ښه نوم او ډیر مینوال لري چې یو شمېر بهرمیشتي افغانان د تولیداتو غوښتنه کوي. موږ شرکت نوې افتتاح شو، موږ هم دې ته بس کوشش لرو چې موږ اجناس برابر شي چې مونږ واسطو په دې زمینه کې چې له خیر سره مونږ بل مملکتونو ته واسطو په دې چې د مونږ فرهنګي شیان ده چې بل مملکتونو ته باید ارسال شي. د مونږ خو ماشاءالله د افغاني کمیس چې ده په ټول نړۍ کې په ټول جهان کې درته وایم چې خپل یو شهرت لري. دلته یو شمېر هغه خیاطانې هم کار کوي چې له دې وړاندې کلونه په کور کې خیاطي کړي او اوس خوښې دي چې په یاد شرکت کې ورته د کار زمینه برابره شوې ده. دوی دلته بېلابېلې افغاني جامې ګنډي او له اړوند ادارو غوښتنه کوي چې دوی ته پاملرنه وکړي. زه یو خیاطه یم، افغاني ګنډ لباسونه ګنډم. مخکې له دې چې هم خیاطه وم او دا ډول مختلف لباسونه مې جوړول، اوس خوشحاله یم چې دلته راته د کار زمینه برابره سوې ځکه پوهنتونونه بند دي، موږ خپلو زده کړو ته ادامه نسو ورکولی. نو مخکې له دې چې خفه سو ذهني او رواني ناروغۍ راته پیدا سي، ما خپل ځان دلته مصروفه کړی. دا یو ډېر ښه هنر دی، د دې پر مټ کولی سو خپل افغاني فرهنګ عام او ارزښت لوړ کړو. ما 10 سال میشه خیاط هستم. زه 10 کاله کېږي چې خیاط یم. زه ډېره خوشحاله یم په خاصه توګه له خپل رئیس څخه چې موږ ته دلته کاري زمینه برابره کړې. دغه راز له نورو سوداګرو هم غواړم چې ښځو ته د کار زمینې برابرې کړي ځکه پر ښځو ډېر بندیزونه لګول سوي. موږ له حکومته غوښتنه لرو چې زموږ حق راکړي. یاد شرکت ته یو شمېر راغلي پیرودونکي خوښ دي چې په دغه سیمه کې اوس بېلابېلو افغاني ګوند جامو ته لاسرسی لري. زه ډېره زیاته خوشحاله یم. دلته د جامو اخیستلو لپاره راغلی یم. ډېر ښایسته کمیسونه یې راوړي. په یاده سیمه کې دا تر ټولو لوی شرکت دی چې نوی پرانیستل سوی. له خلکو مو د دغه شرکت ډېر صفتونه واورېدل. نن د یو لړ مراسمو لپاره لباس اخیستلو ته راغلي یو. دلته د جامو کتلو ته راغلی یم. ډېر ښایسته او ډیزایني جامې لري. څو ورځې وروسته د خوښۍ مراسم لرو. اوس راغلی یم ترڅو دلته جامې خوښې او بیا یې وپیرم. دا شرکت نوی جوړ سوی خو جامې یې د دې سیمې په کچه ساری نه لري. په دغه شرکت کې شاوخوا 3 لک امریکایي ډالره پانګونه شوې ده چې پکې د نارینه‌وو او ښځینه‌وو کوچاني کمیسونه، واسکټونه، بالاپوش، خولۍ، څپلۍ او دغه ډول نور اغوستن توکي جوړیږي او پلور ته وړاندې کیږي. په کابل کې د افغاني ګوند جامو نور واړه شرکتونه هم شته خو دا لومړی ځل دی چې یو شرکت په دومره لوړه کچه کار پیلوي.